بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ کلاس زموږ د like how to put video inside a text. د یو ټیکسټ کې دننه به موږ یو ویډیو څنګه راولو هغې حوالې سره کلاس دی. It's very easy. So first موږ به یو ویډیو راوړو. ٹھیک ده، ویډیو به راوړو او بیا به دا ټایم لاین ته راوړو. نو دا خو لږه 14 سیکنډ هم چې لږې کمه کړو. زموږ مقصد صرف ویډیو فوټ کول دي inside the text, like no other things. Okay. ښه، بیا که تاسو خیال د کړی موږ سره چې کوم دی ټي دی ټیکسټ، نو دلته به تاسو ټیکسټ راوړئ. اوکې، ټیکسټ کې به مونږ مثال کې طور پر ولیکو TEXT، مونږ ټیکسټ ولیکو. اوکې، دا ښکاري نه دلته سپین دی که نه، لږې داسې ونیسئ دا دیز ته کې دا به ستاسو ته ښکاره شي. دیز نه به لږ دا مونږ یعنې غټ کو کولاو به کو. اوکې، او دلته چې تاسو کلیک کړئ دلته ټول ورایټي که نه د ټیکسټ، نو دی چې کوم فونټ دی دا به مونږ چینج کو. دا به مونږ راوړو څه شي ته امپیکټ. اوکې، دا سیمپل چینج شو که نه، دا به لږ ورپسې نورم غټ کړئ، داسې شو. اوکې، د دغې نه وروسته به تاسو راشئ دلته دې افیکټ چې دا تاسو کلیک کړئ په دې نه هم افیکټ راوړئ، د دې نه هم راوړئ. دا چې کړي دلته دونی چې لږه لنډ دي. او ویډیو افیکټ ته به راشئ. ویډیو افیکټ کې تاسو دلته سرچ کړئ کی نه به جسټ سمپل کی چې تاسو کټ کړئ لاندې به راشئ، دلته به تاسو ته ډفرنټ کیز راشي، لوما کی، نان کی. نو دا به تاسو ټریک میټ کی، دا تاسو ډایرکټ دلته هم سرچ کولی شئ او دې نه هم راخیستی شئ. دا به کلیک کړئ، دا به راوالي په دې ویډیو به یې کلیک کړئ. دا ویډیو ده که نه، موږ سره دا د ویډیو آپشن دی، په ویډیو به یې وردیکه کړئ. چې کله تا په ویډیو وردیکه کړو لږ دا راښکته کړئ چې دا ټیکس غټ شي. نو ګوره دلته موږ سره چې کوم دی ټریک میټ کی دی، دلته به راشئ تاسو ویډیو نمبر 3 که ویډیو ونه بیا موږ په ویډیو نمبر 2 باندې کلیک کو ټک. نو ټیکس چې کوم دی ویډیو په ټیکس کې کنورټ شوله. صحیح ده. اوس که تاسو غواړئ چې په دې کې څه انیمیشن کریټ کړئ، نو د دې به تاسو سکیلینګ وکړئ. ټیک ده، لږ دا پورته بوځئ، دا سکیلینګ دا لږ کولاو کړئ، دونه کوئ چې دا ویډیو مکمل شي که نه. والا یاره شی خو ډېر زیات دغه دی، خو زه خدای دې پکې خیر واچوي. دا به لږ داسې هم کړو چې لږ موږ ته لږ سکون میلاو شي. صحیح ده. دا د ټیکس به پکې داسې اچو چې ګوره تاسو دلته کو لږ اراده وکړئ، په دې به کلیک کړئ، ګوره نه ټیک ده. خو دا لږه خوا تللی دی، خیر دا به دې خوا راشي که نه. نو ګوره دا چې تاسو څومره زیاتوئ دا به دې کې به دا انیمیشن په تیزۍ سره راځي. ټیک ده که نه. نو دا اوس موږ سره چې کوم دی په ټیکسټ کې ویډیو راوستل نو ډېر ایزي ده، لایک ډزنټ میټر. اورئ، نو همدې سره وکړئ اجازه خپل ورور ته ملاقات به کوو تاسو سره په بل یو نوي اپیسوډ کې. خدا حافظ.